السلام علیکم. دا ویډیو سپیشل د ملاکند بورډ د ایگزام په حواله سره ده چې د سپرډنټ او ډیپټي سپرډنټ صاحبان لپاره ډیره اهم او ضروري ده. ملاکند بورډ د سټوډنټ د سټاف د انلاین اټینډنس او د ایگزام ریلیټډ ډاکومنټیشن لپاره یو اپ لانچ کړی چې ورته RTEM وایي، یعنی ریل ټایم ایگزامینیشن مانیټرینګ سیستم. دی ویډیو کې به دغه اپ ډیسکس کوو. د اپ هر یو اپشن په ډیټیل سره وایو چې د اپ په پراپر استعمال باندې ځان پوه کړو. چې ملاکند بورډ کله د امتحان شیډول جاری کړي او د امتحان عمله والي، نو د سپرډنټ او ډیپټي سپرډنټ صاحبانو لپاره د واتس اپ یو ګروپ جوړ کړي. په دغه ګروپ کې د امتحان متعلق معلومات شیر کیږي. په دغه ګروپ کې تاسو سره د اپ دغه لینک هم شیر کیږي. دغه لینک نه تاسو دغه اپ ډاونلوډ کړئ او په خپل موبایل باندې انسټال کړئ. د دې ویډیو په ډسکرپشن کې تاسو ته دغه لینک پرووایډ کوم، دلته هم تاسو انسټال کولای شئ. چې کله تاسو دغه اپ انسټال کړئ نو د بورډ طرفه تاسو ته یوزر نیم او پاسورډ درکړی شي. چې کله تاسو پاسورډ او یوزر نیم تاسو ته میلاو شي نو دغه اپ ته تاسو لاګین شئ. او چې کله لاګین شئ نو تاسو سره به دغه یو اپ مخې ته راشي. ګور دغه یو اپ دی. و دې اپ ته تاسو لاګین شئ او ټول نو بیا به تاسو دا یو کوئ چې را بشي دلته او دلته نه وته پاسورډ چینج کړئ. ټیک شو، خپل پاسورډ به ته پرووایډ کړئ. بیا به راشي دلته په دې سټاپ باندې به کلیک کړئ. چې په سټاپ باندې تاسو کلیک کړئ نو دلته به راشي د ویو سټاپ ته. دا به تاسو وګورئ چې تاسو سره کم انویجیلیټر د سره دي. بیا به هر یو ته کار وکړئ او کمپرم به کړئ چې تاسو ډیوټي کوئ که نه کوئ. نو که ان کیس یو انویجیلیټر ډیوټي ریفیوز کړي نو بیا به تاسو داسې کار وکړئ. دغه واتس اپ کوم ګروپ چې دی په دغه کې به تاسو یو لیټر سبمیټ کړئ د انویجیلیټر ډپلایمنټ لپاره. نو د بورډ نه به تاسو ته د هغوی اډر میلاو شي. چې کوم اډر تاسو ته میلاو شي نو بیا به داسې کار وکړئ چې را به دلته د ایډ سټاپ په دې باندې به کلیک کړئ او دلته به دغه انویجیلیټر نیم، CNIC نمبر، اکاونټ نمبر او دلته کې به دغه انویجیلیټر یا د سپرډنټ یا ډیپټي سپرډنټ تاسو کوم ځان سره اخلئ هغه به سلیکټ کړئ. که تاسو انویجیلیټر لرئ نو په انویجیلیټر باندې تاسو کلیک کړئ. ټیک شو، دلته به د هغې فون نمبر، ایډرس وغیره انټر کوئ. بیا دلته څه کوئ، سیو سټاپ په دې به کلیک کړئ. دا به تاسو سره سټاپ کې بیا ایډ شي. ټیک شو، اوس چې کله تاسو پیپر له ځئ نو سهار کې به تاسو داسې کار وکړئ چې را به شي دلته په دې شیډول باندې به کلیک کړئ. دا به وګورئ. ټیک شو، دا به دلته نه ریفریش کړئ د شیډول او بیا به دلته راشئ د ډیټ شیټ باندې به کلیک کړئ. په دې کې به وګورئ تاسو سره کم پیپر دي. ټیک شو، نو نن زموږ سره چونکې مارنینګ کې د اردو پیپر وه چې کوم کمپلیټ شوی ده. اوس ایونینګ کې موږ سره د سیوکس پیپر دی. په دې کې موږ سره یو سټوډنټ دی. ټیک شو، او دې د بینک نه به تاسو دغه پیپر یې ریسیو کړئ. سهار کې به تاسو دا ګورئ. ټیک شو، د هغې نه پس چې کله پیپر شروع شي بیا به تاسو دلته راشئ د سټاپ ته او په سټاپ کې به تاسو داسې وکړئ چې مارک اټینډنس ته به راشئ. اوس چې کوم تاسو سره ډیپټي سپرډنټ دی، انویجیلیټر دی وغیره د هغې اټینډنس به ولګوئ. ټیک شو، نو چونکې نن زموږ سره یو سټوډنټ دی نو دا نور کسان ما په چوټۍ کړي ډیوټي دیو اپ ده. ټیک شو، نو صرف د سپورټنټ اټینډنس به زه ولګوم، باقي به څه کوم اپ کوم. ټیک شو، دا کسان ما سره ایبسنټ دی، ډیوټي ریفیوز کړل، دا به زه ایبسنټ ولګوم. دا نور به څه کوم ډیوټي به دیو اپ ولګوم. ټیک شو، بیا به تاسو دلته راشئ دغه آیکن چې تاسو ته ښکاري په دغه آیکن په تاسو کلیک کړئ او دلته نه به اټینډنس سیو کړئ. ټیک شو، اوس به تاسو دلته وګورئ چې په ایونینګ کې تاسو سره کوم اټینډنس دي. صرف د سپرډنټ اټینډنس ولګئ، د باقي ټول په ډیوټي باندې اپ کوو، سب کې ایبسنټ دي. بیا به دلته داسې کار وکړئ، دلته نه به سبمیټ کړئ، سبمیټ ایون اټینډنس په دې چې تاسو کلیک کړئ دا به سبمیټ شي. ټیک شو، و دغه اټینډنس وشو. دلته به تاسو راشئ بیا د سټوډنټس ته به راشئ. چې سټوډنټ ته راغلی د تاسو د سټوډنټس اټینډنس اخلئ. ټیک شو، دلته تاسو د کوم کیو آر کوډ ښکاري په دې کیو آر کوډ باندې کلیک کړئ او د سټوډنټ نمبر والئ او د رول نمبر باندې چې کوم کیو آر کوډ لګېدلی هغه کیو آر کوډ ته به ونیسئ، سکین به کړئ، د سټوډنټ اټینډنس به ولګوئ. داسې به 1 by 1 لګوئ. ټیک شو، نو زه دلته د یو سټوډنټ موږ سره یو سټوډنټ دی، زه اټینډنس لګوم. نو په دې کیو آر کوډ باندې تاسو کلیک کړئ داسې او دې ته به داسې ونیسئ. ټیک شو، اوس د دې دلته به تاسو د پیپر هغه سیریل نمبر چې کوم دی هغه به انټر کړئ. دا د سیریل نمبر دی. ټیک شو، دا پریزنټ ولګوئ. بیا به راشئ دغه شانته بل سټوډنټ ته به راشئ او دغه شانته 1 by 1 به تاسو سکین کوئ، د هغې اټینډنس به ولګوئ. خو تاسو کوشش کوئ چې دا کم آنسر بک تاسو کوئ دا سیریل وایز ورکړئ، تاسو بیا مینول اټینډنس لګولو ضرورت نه وي. چې تاسو ټوټل کله اټینډنس د سټوډنټ ولګولو بیا به دلته راشئ د ایبسنټ انټري ته به راشئ، په دې به کلیک کړئ. نو چې کوم سټوډنټان تاسو سره ایبسنټ وي نو هغه به دلته راغلي، لاندې به ورته لیکلي مارک ایبسنټ، نو په هغه به تاسو مارک ایبسنټ به ولګوئ او بیا به اټینډنس سبمیټ کړئ.
اوس د دې سټوډنټ به سمري زه ګورم اوس موږ ګوره په ایونینګ کې موږ سره دا سیوکس پیپر دی یو سټوډنټ دی او دا به زه سبمیټ کوم کوم ځای به سبمیټ کوو دلته به راشو دې سبمیټ اټینډنس ته به راشو او بیا به دلته راشو په دې سبمیټ ایونینګ اټینډنس په دې زه کلیک کوم دا ما اټینډنس د ما ولګو ټیک شو اوس بل تر شم د سمری کې به وګورم سبمیټ اټینډنس اوس سیوی کې موږ سره یو سټوډنټ دی یو هم پریزنټ کړی دی دا شان تاسو د 1 by 1 د هر یو سټوډنټ اټینډنس ولګوئ اچھا باقي چې کوم اپشن دی unfair means باندې تاسو کله کلیک کوئ مثلا دلته دا مختلف اپشن راځي impersonation case cheating material mobile cheating paper smuggling misbehavior any other violation نو په دې کې تاسو په سټوډنټ باندې کیس جوړوئ شئ ان کیس یو کس د بل کس د پرناسي impersonation کیس یو هغه به تاسو په دې باندې کلیک کړئ دلته او دلته به د غیر نمبر ولیکئ او د غیر بیا پکچر والی تاسو ٹھیک شو د پکچر والی لکه د مثال په توګه دلته یو سټوډنټ دی او موږ چې د impersonation کیس کې د ان کیس نو موږ به دې سټوډنټ ته پکچر ول ټیک سټوډنټ پکچر او به سبمیټ کو ٹھیک شو دا شانته چیټینګ میټیریال چې په چیټینګ میټیریال باندې چې کلیک کړئ داسې نو دلته به نمبر انټر کې بیا به دغه کم نقل چې وي د هغې پکچر به ولې سبمیټ به کوئ دغه شانته 1 by 1 تاسو دا ټرای کوئ اچھا دلته سټوډنټ د ډاونلوډ سټوډنټ چې کله تاسو پیپر لځئ نو سهار کې دا ډیټا تاسو پهله ډاونلوډ کوئ ډاونلوډ سټوډنټ باندې تاسو کلیک کړئ نو ټول سټوډنټ چې کوم ریکارډ هغه به ټول ډاونلوډ کړي دلته کې صحیح ده او دلته ان سنت لاګ چې کوم اټینډنس موږ اخیستی یا موږ کوم پکچر اخیستی هغه موږ سبمیټ کړئ نو د ان سنت لاګ کې بل تر راغلي دلته به پراته ټیک شو او بنډل و چې کله تاسو پیپر له لاړ شئ پیپر تاسو کولاو کړي نه لکه کوېسچن پیپر تاسو کولاو کړي نه د هغې نه مخکې به تاسو پکچر والی او دې بنډل باندې تاسو کلیک او پکچر به دلته والی ټیک شو او هغه پکچر به تاسو سبمیټ کړئ چې کله مې سبمیټ کړ نو په لاست ټایم کې چې کله پیپر ختم شي او تاسو پیپر سیل کړئ یعنې پیپر کله وګنډئ تاسو به هغه باندې سیل ولګوئ لاک پې ولګوئ د هغې نه پس به بیا دلته کې راشي دې بنډل به کلیک کوئ بیا به دلته نه پکچر والی ټیک شو بیا به سبمیټ کړئ دغه شان تاسو دا ریفریش ټاپ دا هم تاسو ډېرې بیسې باندې ریفریش کوئ صحیح ده او دلته تاسو سبمیټ اټینډنس کتلی شئ دغه شانته سټوډنټ باندې تاسو کلیک وکړئ او تاسو کوم اټینډنس سبمیټ کړی نو دلته د هغې سمري موږ سره راځي چېرې موږ سره په مارنینګ کې څومره کسان پریزنټ وو په ایونینګ کې څومره پریزنټ وو نو د هغې پریزنټ او ایبسنټ چې کوم انټرۍ نه دي هغه مثلا دلته کې راځي خو تاسو کوشش کوئ چې اول د ایبسنټ انټري باندې تاسو کلیک مه کوئ چې کله تاسو ټوټل اټینډنس ولګوئ د هغې نه پس بیا تاسو راشئ دلته د ایبسنټ انټري باندې کلیک کړئ نو چې کوم کسان ایبسنټ دي هغه به په خپله دلته راغلي که تاسو سره ایبسنټ نه وي نو دلته بیا ډیټا نه راځي چونکې موږ سره ایبسنټ کسان نشته نو دلته اوس هغه ډیټا نه راځي اوس که د یو کس رول نمبر سلیپ کیو آر کوډ نه سکین کېږي یعنې تاسو کیو آر کوډ ته ونیسئ هغه سکین کېږي نه نو د هغې به تاسو مینول اټینډنس ولګوئ مینول اټینډنس به څنګه لګوئ دلته به راشئ په دې مینول اټینډنس باندې به کلیک کړئ داسې ټیک شو او دلته کې به د هغې رول نمبر ولیکئ اوس چونکې د دې سټوډنټ ما اټینډنس لګولی ما سره نور سټوډنټان نشته نو دلته د هغې رول نمبر اوس نه راځي ټیک شو دغه شانته تاسو به د دې رول نمبر ولیکئ بیا به دلته دغه رول نمبر راشي او اټینډنس به ولګوئ اوس که یو کس راغلی د بل حال نه راغلی او دلته راغلی ستاسو په حال کې ناست یو پیپر ورکول غواړي نو هغه به تاسو پیپر ته الاوډ کړئ پیپر به ورته ورکړئ د هغې اټینډنس به تاسو دلته نه بیا لګوئ ادر حال اټینډنس په دې به کلیک کړئ دلته د هغې رول نمبر به تاسو دلته انټر کړئ ټیک شو او بیا به د هغې اټینډنس سیو کړئ د هغوی چې کوم رول نمبر د هغه به دلته کې تاسو ولګوئ تھینک یو ویری مچ